د قومي اسمبلی اجلاس نواز شریف د ملک درې ځله وزیر اعظم پاتې شوی حکومت لخوا د نارو غوښتو الزام بې بنیاد دی د عین احترام نه کول له وجبه وفاق ته خطره پیدا کیږي د مسلم لیگ نو رهنما خواجه آصف قومي اسمبلی کې اظهار خیال وایي غواړو چې د ایوان کاروایی متاثره نه شي د پخوانی صدر آصف علی زرداری خلاف جعلی اکاؤنٹونو کیس کے سماعت ناب لخوا آصف زرداری احتساب عدالت ته رسول شوی د گرفتاری نه پس د پخوانی صدر علی خلاف جعلی اکاؤنٹونو کیس کے نن دویم سماعت دی د اسلام آباد ہائی کورٹ لخوا ضمانت مسترد کیدو نه پس د ناب ٹیم آصف زرداری گرفتار کړی د پخوانی وزیر اعظم شهید بېنظیر بوټو شپږ شپېتمه د زیږون ورځ نن نمانځلی شي د بېنظیر بوټو سالګرۍ په موقع پیپلز پارټۍ نواب شاه کې جلسه منعقد کړې جلسې ته به پیپلز پارټۍ چیرمین بلاول بوټو سندھ وزیر اعلی مراد دل شاه خطاب کوي متحده قومونو پاکستان د خپلې عملی لپاره فیملی سټیشن ګرځولی اقوام متحده خپلو اهلکارو ته خپلو کورنو سره پاکستان کې وخت تیرولو اجازت هم ورکړی د دې خبرې اطلاع پاکستان ته متحده قومونو لخوا د یو خط په ذریعه ورکړی شوی پاکستان همیشه افغانستان کې د امن حصول حمایت کړی افغانستان کې امن د خطې په مفادو کې دی اقوام متحده کې پاکستانی مندوب ملی هالودی وینا وایي افغانستان کې د مسلو حل مذاکراتو په ذریعه ممکن دی وزیر اعظم عمران خان لخوا نن یو ځل بیا کام ته د خطاب کولو فیصله د وزیر اعظم عمران خان خطاب به نن ریکارډ کیږي وزیر اعظم به منسٹری سکیم په اړه قوم اعتماد کې اخلي وزیر اعظم دینا وړاندې هم منسٹری سکیم په اړه قوم ته خطاب کړی پرامن احتجاج د سیاسي جماعتونو حق دی دا حق د آئین او قانون حدود کې استعمالول پکار دی ملکی معیشت بحالۍ لپاره ټول سیاسي جماعتونو لا یو ځای کار کول پکار دی د قومي اسمبلۍ سپیکر اسد کیسر وینا د پاکستان وجود د کرپشن له وجې خطره کې دی گرفتارو سره د حکومت څه تعلق نشته تیرلسو کال دوران څلویښت زره اربه قرضه اخیستی شوی د اطلاعاتو مشیر فردوس عاشق اوان وینا وایي ترقۍ لپاره کرپشن ختمول ډېر ضروري دی کراچۍ کې د بې کوره خلکو لپاره د خوشحالۍ خبر پنځوس لکه کورونو تعمیر منصوبې لاندې کراچۍ کې به په آسان قسطونو کورونه میلاویږي شروع کې به کراچۍ کې څلور زره کورونه تعمیر کولی شي وزیر اعظم عمران خان به ډېر زر د منصوبې حتمی منظوري ورکوي حیدرآباد کې ټرین حادثه پنځلس ګھنٹې پس ٹریک بحال تیرہ ورځ حیدرآباد سٹیشن سره نږدې جنائی ایکسپریس مال گارډو سره جنګېدلې پیښه کې درې کسان مړه شوي وو جنوبی وزیرستان فاټ اعظم کې د وروستو د ایجنسی ډیولپمنټ فنډ ملازمین په احتجاج د خپل خدمت سلد راته میلاو شي او زموږ نوکرۍ دې مستقل کړی شي د ایجنسی ډیولپمنټ ملازمینو حکومت نه مطالبه د ڈی آئی جی بنو عبداللہ او ڈی پی او یاسر آفریدی په ہدایتو بنو پولیس لخوا منشیات پر زیر آگاہی واک کے پولیس سراسرا بلدیاتی نمائندگان او سکول طالب علمانو گڈن کھڑے آئی زمون د نوی کل د تباہی سبب جوړ شوی او ترہا گرے تو ماتے ورکول نه پس دخمنانو زمون گا نوی نسل دا آئیس پر ذریعہ تبا کولو لاس پوری کھڑے مغلا پکار رچ د منشیات خرسون کو بائیک آؤٹ کڑو او پولیس تے پگو تکڑو آگاہی واک گڈن گون کو تا د مکرین وینا Thank you.
The Chin Sadar Xi Jinping, the Shumali Korea, Hamsung Kim Jong Sara, Mulakat Karea Mulakat, Hiva Mukhtalifu Charo, the Khal Nuta Badila, Xi Jinping Tirswala Skalaki, the Shumali Korea, the Rakun Gide Chin, Rumbe Sadarve. شام کے فضائی حملوں پر نتیجہ کے امدادی کارکنانوں پر شمول 14 کسان مڑا 13 ہفتہ کے اسرائیلی فورسز ہم شام کے فضائی کارروائی کرے کارروائی کے شامی فوجیانوں پر شمول 23 کسان مڑا شبی The World Cup Khondawari Mukabli England ki jari event pagishta match ki Australia da sansani khiz mukabli na pas Bangladesh ta pa takhsalwek ranzuno shikast par kade. Australia lakhwa Warrens yo sel shpeta ranz roda wolo ki kamya. The جنوبی افریقی خلاف میچ لپاره پاکستان کرکټ ټیم تیاریانو آغاز کامی ټیم لارډز کې د ګنټو پورې پریکټیس کړي د پاکستان خلاف مقابله لپاره د جنوبی افریقی ټیم لندن ته رسیدلې د پی سی بی په خوانه چې مینجم سیټي د کامی ټیم خراب کارکردګي ذمہ وار پاکستان کرکټ بورډ ګرځولې د پی سی بی پالیسو له وجې کوچ کپتان او لوبغاړي د عدم تحفظ کار دي کپتان ټول کام ورلڈ کپ کې سخت مایوس کړي بورډ کپتان نه دی سپورټ کړي د پخوانی چیرمن نجم سیټي وینا وای د ډریسنګ روم حالت ټیک نه دی د هغې مکمل تحقیقات کول پکار دي